السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم تصور تک مرغرے صلاح محمود ادا زما خوب بترس بے شیراد محمود نمو چتو نندریا کو ادل دو نندے خوب مرغرے دے مونگے اسپیشل انوائٹ کریو او دغه ادل نو چتو دے ما زما یاد آ کوم چې دوی زمونږ غریب خانې ته او دوی زمونږ خوا ته دومره تشریف راوړو او تنها شپ تاسو سره ډېرې مزدار روټۍ مو روټم پکې دي خپلې هغه دي ټول ملګرو په اتفاق سره زما سره ودرېده او پروګرام وشو د دوی زه ډېره شکریا ادا کوم الله خوشحاله کا ډېره مهرباني Thank you.